نسبت دی ایکس محور ته دی ای بی سی ڈی څلور زولي انیکاس رسم کړئ دا دی ای بی سی ڈی څلور زولي ده او د دې برله پرمټ موږ تاسې بیا کولای شو چې د یادې څلور زولي لپاره انیکاس رسم کړو البته په داست ډول چې ټکې په ټکې وړاندې وراول شو نو مړای راځي چې د سفلک څخه تر اړو تر څو ز موږ تاسې کاری زای پر اخش دا دی ایکس محور دی او موږ تاسې باید نسبت هم دی محور ته د یادې څلور زولي انیکاس رسم کړو دا شکل بلکڅه یو کته راوړو تر څو ځایمو پراخ شي دا د ایټکای دی او کواړو د دې ټکی انیکاس رسم کړو دا د ایکس لمهور څخه څلور وحده پورته خواته دی او انیکاس اي په ید څلور وحده څخه ته خواته ووځي کله چې مریاو دواټ درې څلور وحده پورته دی او انیکاس په د ایکس لمهور څخه څلور وحده څخه ته خواته ووځي یعنی دا یو دا 2 دا 3 دا څلور دا ځای باید اوسېګنو دراس پر وړو او دلتا بي کې دوه لري چې دا ولني خو دل کې د بل کې دی خو ته کوم ځای لیک څه زیات شي هدا دا دی ای زابر ځای شو یا د اي ټکي انې خاص را بشو او بي بوګو بي د اكس لمې محور څخه دوه وهه د پورته خواته دا او انې خاصي بای د اكس لمې محور څخه دوه وهه د ښکته په یاد ځای را بشو او دراس په وخلو دلتا بي کې دوه دا ځل برښو دی سیرسته دی سیرسته کې وګورئ دا د ایکس ل محور څخه سلور وحده څخه ته خواته دی او انیکاس سی باید د ایکس ل محور څخه سلور وحده پورته خواته وو سی یعنی دا زی تقریبا نو و بخلو او دا راس به هغله انتقال کړو دا یو د د وا د ایټری د ای هم څلور وحيده پورته د دی ډیراست کچری را شو دي دی ډیراست د دی ایکس محور څخه یو واحد خټه خواته دی او انیکاس ای باید د ایکس محور څخه یو واحد پورته خواته ووسیږي یعنی دا ځای نو دا زمغو تاسې د ای بی سی ڈی څلور زولي انیکاس ای شو دا انیکاس ای په دا سره و چې نسبت د ایکس محور ته یعنی په دې ځای کې کومغو تاسې وګورو د ای بی سی ڈی څلور زولي حغه رسونه چې د ایکس ل محور څخه پورته وو لکه دی بیر اصل لکه دی اریس هغه اوس دی ایکس ل محور څخه کته اخوته دی البته په انیکاسک او هغه چې بیا کته اخوته او هغه پورته ولاره لکه دی ډي او سیرسونه چې پورته اخوته قرار لري